شل کلنه سحر یوسفزی چې په 10م ټولګي کې له زده کړو پاتې شوې ده، هیله لري چې د افغان میرمنو د پرمختګونو شاهده واوسي. هغه ځان یوه پیاوړې مبارزه او پر پښو ولاړه نجلۍ بولي. کله تحولات راغلل او حکومت تغییر وکړ، نو زه په 10م صنف کې وم. نو بالغانه ما د انګیزه ماته پیدا شوله چې زه باید په دغه بخش کې کار وکړم او د ښځو لپاره کار وکړم. هغې 15 کاله وړاندې میرمنو ته یوه خیاطي او یو کورس جوړ کړ او وایي په پام کې لري چې خپل فعالیتونه پراخه کړي او په ولایتونو کې هم څانګې ولري. فعالیت‌های ما تقریبا یک 4-5 سال میشه و دختر خانمایی که ما کار میکنن اینجا خب تقریبا یک 20 نفر داریم و دیگه شاگرد هستن، روزانه میان تو مشخصا ما معلوم نیست که چقدر. د هغې په وینا د پیغلو نجونو د ګډ درد دوی تر یو چت لاندې راټولې کړي دي. سحر چې د خپلې کورنۍ ټول مسؤلیت پر غاړه لري، په ډېرو ستونزو یې دا خیاطي او کورس جوړ کړي دي. خب شرایط ما خوب است، اما با وجود که مشکلات داریم بازم ادامه میدیم و کار میکنیم. په دې کورسونو کې ښځینه ښوونکي د خیاطۍ ترڅنګ انګلیسي او قرآن کریم او نور مضمونونه هم تدریسوي. بسم الله الرحمن الرحیم. بهشت عزیزی هستم. یک تن از استادای کورس تنین گروپ می باشم و مدت 4-5 سال میشه که ما در این بخش فعالیت داریم. پیش از دولت ما فعالیت ما بیشتر بود در بخش زنها و حالا هم فعالیت داریم. در ساحه محدودی که هستیم زیادتر فعالیت داریم. اسمم فروزان است. نعمت تخلص میکنم و یکی از کارمندای کورس تنین گروپ هستم. 3 ماه شده که در اینجا تدریس میکنم و شرایطم راضی هستم و در بخش ریاضی اساسات تدریس میکنم. د دې نجلۍ په جوړې شوې کارخونه کې بېلابېل فرمایشونه لکه افغاني جامې، د ښوونځي یونیفورمونه، پردې او توشکې او داسې نور جوړیږي. سحر وایي چې دا مرکز هیڅ مالي ملاتړ کوونکی نه لري او له مرسته کوونکو نهادونو څخه د ملاتړ او همکارۍ غوښتونکې ده.